د ټاکنو له تقویتي بهیر څخه د اجراېیه رییس ډاکټر عبدالله لیدنه د یاد لیدنې پر مهال ډاکټر عبدالله ویلي چې لا هم په ټاکنو کې د رای ورکولو په اړه سم پوهاوی نه دی ورکړل شوی. نوموړي همداراز د ټاکنو له کمیسون غوښتي چې د تېرې ولسي جرګې ټاکنو ستونزې دې نه تکراروي او خلکو ته دې لازم سهولتونه برابر او عامه پوهاوی دې ډېر کړي. د عبدالله په خبره تر څو خلک نوملیکنې ته زړه ښه کړي او له بله پلوه ډاډه شي چې نوم یې د رای ورکوونکو په لیست کې موجود. هغه همداراز زیاته کړي چې هیچا ته به د دې اجازه ورنکړي چې په ټاکنو کې لاس وهنه وکړي. این یک مشکل است کې سه روز باقی مانده برای که مردم ببینن مطمئن شوند که آیا امو مشکلاتی که در لستا در گذشته بود او اصلاح شده یا نه و هنوز مردم خبر نداره. نو این یک دلیلی که ما آمدم، یکی خواستم واقعا مطمئن شم که چیز فکر کردم کلگی آمدن بیروبار نباشه. دا په داسې حال کې ده چې د راروانو ولسمشریزو ټاکنو لپاره د بیا ځلې نوملیکنې پروسې درې ورځې پاتې دي او د درې ورځو په تیریدو سره به دا نوملیکنه په پلازمېنې کابل او ولایتو کې بنده شي.